يا چي د عمر نو دي وذكره خلق نو چي د عمر نو دي وذكره خلق مرغي وای چ تا سکل خلق مرغي وای چ تا سکل خلق اي زير زمين دکل نازک مخنا زیر زمین دکړل نازک مخونه زیر زمین دکړل نازک مخونه یا پرواز صدا معاف دې نکړه خلق نو پرواز صدا معاف دې نکړه خلق مرګي وای چې تا سکړه خلق مرګي وای چې تا سکړه خلق يا چي د عمر نو دي وذكره خلق نو چي د عمر نو دي وذكره خلق مرغي وای چ تا سکل خلق مرغي وای چ تا سکل خلق اي چي بي تختنا په هوا الوتلا چی بی تختنا پا هوا الوتل چی بی تختنا پا هوا الوتل او چی بی تختنا پا هوا الوتل یا دنی ملار دستان کڑا خلق نو دنی ملار دستان کڑا خلق مرگی وای چ تا سکل خلق مرگی وای چ تا سکل خلق یا چ د عمر نو دی وذکړه خلق نو چ د عمر نو دی وذکړه خلق مرگی وای چ تا سکل خلق مرگی وای چ تا سکل خلق یا میان دې دې پوری خزی کند کړلې میان دې دې پوری خزی کند کړلې میان دې دې پوری خزی کند کړلې او میان دې دې پوری خزی کند کړلې نو تا در پدر تال تر غکړه خلق تا در پدر تال تر غکړه خلق مرگی وای چ تا سکل خلق مرگی وای چ تا سکل خلق یا چ د عمر نو دی وذکړه خلق نو چ د عمر نو دی وذکړه خلق مرگی وای چ تا سکل خلق مرگی وای چ تا سکل خلق ای اچ برا غندو پر عالم د دنیا چی برا غندو پر عالم د دنیا چی برا غندو پر عالم د دنیا او چی برا غندو پر عالم د دنیا نو بلتون تا خوار وار کړه خلق یا بلتون تا خوار وار کړه خلق مرگی وای چ تا سکړه خلق مرگی وای چ تا سکړه خلق یا چې د عمر نو دی وذکړه خلق نو چې د عمر نو دی وذکړه خلق مرگی وای چ تا سکړه خلق مرگی وای چ تا سکړه خلق ای اسوب چې دی وړل بیاي نرا پری دی سوک چې دی وړل بیاي نرا پری دی سوک چې دی وړل بیاي نرا پری دی او سوک چې دی وړل بیاي نرا پری دی ای د هجرور کې دی ورا تکړه خلق نو د هجرور کې دی ورا تکړه خلق مرګي وای چ تا سکړه خلق مرګي وای چ تا سکړه خلق
نو چې د عمرونو دی ودکړه خلق یا چې د عمرونو دی ودکړه خلق مرګ یا وای چې تاسو کړه خلق مرګ یا وای چې تاسو کړه خلق ای اجلا پښتو کې هم مشت شوی نو چلا پښتو کې هم مشت شوی نو چلا پښتو کې هم مشت شوی نو او چلا پښتو کې هم مشت شوی نو نو تا خو په خورو باندې شتکړه خلک یا تا خو په خورو باندې شتکړه خلک مرګ یا وای چې تا شتکړه خلک مرګ یا وای چې تا شتکړه خلک یا چې د عمرونو دی ودکړه خلک نو چې د عمرونو دی ودکړه خلک مرګ یا وای چې تا شتکړه خلک مرګ یا وای چې تا شتکړه خلک یا سراج الحق سراج ازان کړه تیار سراج الحق سراج ازان کړه تیار سراج الحق سراج ازان کړه تیار یا سراج الحق سراج ازان کړه تیار او د مرګ سپیډ ډیر ساړکړه خلک نو د مرګ سپیډ ډیر ساړکړه خلک مرګ یا وای چې تاسو کړه خلک مرګ یا وای چې تاسو کړه خلک یا چې د عمرونو دی ودکړه خلک او چې د عمرونو دی ودکړه خلک مرګ یا وای چې تاسو کړه خلک مرګ یا وای چې تاسو کړه خلک یا چې د عمرونو دی ودکړه خلک یا چې د عمرونو دی ودکړه خلک مرګ یا وای چې تاسو کړه خلک مرګ یا وای چې تاسو کړه خلک مرګ یا وای چې تاسو کړه خلک